زابل یو له هغه ولایتونو څخه دی چې په دې وروستیو کې ورته د پراختیایي پروژو په عملي کېدو کې ډېره پاملرنه سوې. د ملي پراختیا شرکت رئیس زابل ته د سفر پر مهال ډاډ وړاندې کړ چې د دې ولایت د تورې بند جوړولو چارې به نورې هم چټکې سي تر څو د دې ولایت د خلکو ستونزې د اوبو له پلوه حل سي. نوموړي زیاته کړه د دې ولایت اوسیدونکو ټولې ستونزې به تر اړوندو چارواکو رسوي. فقط د دې لپاره راغلم چې دا بند سرعت اضافه شي، ځکه زابل خلک ډېر منتظر دي. ان شاء الله ډېر کم وخت کې به خلاص شي. لابل لوري د زابل سیمیز مسؤلین په دې ولایت کې د ځمکې لاندې اوبو د کچې د لوړېدو لپاره د 122 چک ډیمونو او دوه لویو بندونو جوړول اړین بولي. په زابل کې موږ سروې کړې ده، په مجموع کې 122 چک ډیمونو ته جوړه چې هغه په لرې پرتو ولسوالۍ کې اکثریت دی، بعضې په مرکز خانات کې دي. یادونه ورده چې جنوب لویدیځه حفظه کې د تیرو کلونو وچکالیو د اغیزو د کمولو په موخه د دولت او مؤسساتو له لورې ګړندی کار روان دی او د بندونو او چکډیمونو د جوړولو له لارې هڅه کېږي تر څو د دې اغیز کچه کښته شي.